عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. مناسبت سره د مخ کې سره خبره نه مناسبت دا د چې عموما په نظر او په قسم کې ذبح کوي ګور عموما په کې څوک یې بدل راشي چې کله حج کې دا یو نظر کړی او قرآن ولې نشي نو بیا یو ګڼ ذبح راپښې ان شاء الله د دې وجه نه دا نه نذور جمع د نظر ده انذار تخویف ته وایي انذار څه ته وایي نظر یاري دا د سړي په غړي کې یاره راشي نو یو شی کوم باندې استدراک څه ته وایي ایجاب ما ليس بواجب لحدوث امر ایجاب ما ليس بواجب لحدوث امر کدا کار به خوشو نو زبدا کړو او ایمان چې باندې یمین دا ما تاسو د بخاری کې ویلو باندې قسم او یمین ولې یمین لاس ته وایي عموما په دې کې قسم وړه لاس ته وایي یا یمین قوت ته وایي یمین نه قوت نو په قسم شي مضبوطیږي کنه خلاص جو خبره او د دواړه په یو باندې ولې ذکر ما ویلو بخاری کې په بعد احکامات یو څه شریک دي ما وی چې کله یو سړی نظر وکړي او دې بیا پوره کولې نشي نو کفاره دې یې ورکړي نو بعد احکامات به شریک دی را بشي ان شاء الله مزید لکه یو ذکر ما جاء رسول الله نظر فی معصیت دا مطلب چې په معصیت کې نظر وکړي او وفا به وکړي کله ګناه نظر دکړي او وفا به نشتا دا څه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابو شقان عن يوسف بن يزيد عن ابن شهاب عن ابي سلمة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نظر في معصية وكفارة وكفارة يمين وفي الباب عن ابن عمر وجابر وعمران بن حسين رضي الله تعالى عنهم. اوس مولانا صاحب په یو سړي نظر په معصیت کې او حکم یې سره زمون پدې دوه قسم معصیت دي یو معصیت دی غیرها یو معصیت دی غیرها نو که داسې معصیت باندې دوه داسې معصیت چې هغه غیرها دی کدا کار په بدلې باندې مثال بتاو نو دا نظر بالکل دا صحیح نشو بالکل دا صحیح نشو او وفاق په حرام ده صرف امام مالک و امام شافعی سے هغه وایي چې نه نظر یې صحیح دی خو دې به یو ګډ ځای او زموږ د امام صاحب په نظر هم صحیح نشو وفاق په واجب ده صحیح نشو او که معصیت دی غیرها داسې یو ګناه باندې قسم وخوري لکه الجماع په الحیض باندې نظر مثال بتاو نو په دې باندې نظر منعقد شو او عمل به ګناه ده او کفاره د یمین دا امام مالک صاحب امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ نه او احمد مسلک دی شافعی او مالک په طرف ده نو په حرام لرينه کې زمون په نظر د سر صحیح نشو عملا به ګناه ده حرام دی او کس په نشتا او پلیس دا او چې عین دی غیر هاوی نو نظر صحیح شو ورکولی حرام دی او کفاره دی یمین کول دا څه شي او مالک او شافعی سے په دواړو کې د دې قاعده دي چې نظر یې صحیح دی او هغه کار باندې کې نه ګناه دی باندې کې هغه مناسب او ګوریا په کفاره دی یمین ورکی او یا کله ذبح د ولد و غیره ګډ بدل کوي دا څه پسې عن ابن عمر وجابر وعمران بن حسين رضي الله تعالى عنهم. ولا تسالني ولا راويات نور دي شيء دي لا نزل في معصيه الزكاه وفاء به او كفاره اليمين دا هذا صورت یادو چې کوم حرام لغیر هادي ولا څه تاسو ما په ترمذی کې ویلو په بخاری کې تاسو یادي
بین نظر په شروطو کې یو شرط دا چې دا به عبادت یاد لري ده کنه او معصیت په یو شرط پکې دا دویم شرط پکې دا چې دا به فرض او واجب نه ای کې نظر نه سي کې اپاتې در باندې فرض دي کله ما دا کار شو نو په ما دا نظر دي چې دا ورسره اوس کو مثلا ما در باندې فرض او خامخا کړل دې په بدیل کې یا زه قرباني کوم قماندار قرباني د باندې واجب ده او کته وایي چې ما د دوی جوړ د قرباني کوم اخوات ته د واجب انا د دې بالکل صحیح نه شو درې مې د تدار ویلو که تاسو یې دي مې د وسایل نه باندې کله درې مې جوړ شو داس پاکو ته مم بابا چې کله راځو باندې نو دا د وسایل نه دي په دې نظر نه شي او بل مې تاسو ته ویلو مې یو دا چې د جنس د دینه با یا فرض یا واجب وي هغه د جنس ته بسي کله کار وشو نو زما دیک پاو یا بازار پیسې ورکوم ضرورت به نو خلک ورکړي کنه په زکات کې صدقه ورکړي کنه صدقه شو یو خبره مې تاسو ته کړې و تاسو یې امې دا ویلو چې را دا کله ما دا کار وشو نو زما یو ګڼه دوه ګڼې اعتکاف وکړم یو ګڼه دې باندې سوال کړو مې په دې باندې یا یو شپه اعتکاف وکړم چې حضرت عمر کړو وی خدا دې پوره کړ نو باندې مې سوال کړو چې د دې نه مولا پر څو واجب دي ما دا ته ګورې مثال درکړم مې منطقي مقصد په عرفات کې مشتا اب په منظر د اعتکاف دی په مزدلفه کې مشتا اب په منظر د اعتکاف دی په د جنس د فرض او واجب وي دا پکې بل دا من د غیر بني کله کار نه شو د کې وای باندې نو ته خدای مالک دلته د بالکل صحیح نه شو تاسو په شی په دا یو څو مې نسوي یو بل جنا درته دا چې دا غیر وجود مستحيل محال بني یا وجودا یا شرعا محال بني وجود دا دی اګه دوی به جوړ شو د کوټې ته یو ټوپ وامل کوي ويو ټوپ بدن او یا شرعا چې حرام نه لري لو صرف سيشاء وفي الباب عن ابن عمر وجابر وعمران بن حسين رضي الله عنه كفاره يمين شوا وفي الباب عن ابن عمر طبراني موجب كبير كده او ده جابر بن مستد احمد كده او ده عمران بن حسين سنن النسائي كده هذا حديث ذكر ذوري لم يسمع ده حديث ابو سلمة وسمعت محمد الامام البخاري يقول روي عن غير ولقب ده كده روى عن غير واحد غيره كسار من نقل كده شاء روى ها لكن امام البخاري وي اغه نقل كيس غيره كسار منهم موسى وموسى بن ابن ميراثيم ده عن الزهري عن سليمان بن ارقم عن يحيى بن ابي كثير عن ابي سلمة دا سيدي دا اسمه متصل شو عليك الخطاب شباب قال محمد والحديث هذا به قال حدثنا ابو اسماعيل محمد بن اسماعيل بن يوسف الترمذي قال حدثنا ايوب بن سليمان بن بلال قال حدثني ابو اسماعيل بن يوسف ابو محمد بن اسماعيل بن يوسف الترمذي ثقه راوي ايوب بن سليمان تيري ثقه ابو بكر بن يوسف ثقه او سليمان بن بلال تيري ثقه راويات كل ثقات عن حفصة بن عقبة عبد الله بن يعطي بن عن الزهري عن سليمان بن ارقم عن يحيى بن ابي كثير عن عائشة ابو سلمان او سمعت ثابتا نوا دته پکې دوه راويات راغلل یو سليمان بن ارقم او یو يحيى بن ابي كثير اوس متصل سندان جی قال لا نذر في معصية وكفارة يمين هذا حديث غريب وهو صح من حديث ابي سفيان من اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم لا نذر في معصية وكفارة يمين معصية من مثال ويتذكر من اختر قرض وروجه سبا ودا اختر قرض وروجه معصية خدا غيره نه بلکې لغيره ولذا كل روز كده اختر نو بیا دې وروجه ولا كفارة يمين بورقها توصل وسيلة. واحتج بحديث الزهري عن ابي سلمة عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال عن العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وبين لا نذر في معصية الامام ابو حنيفة مرسل مرجلنا وقال مالك والشافعي وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك والشافعي سر كفارة قائل الذي ولي ليه وين شابه عن
طلحة بن عبد الملك الأيلي عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من نذر أن يطيع الله فليطيعه ومن نذر أن يعصي الله فلا يعصيه. كفارين ساكت تيجي وبه قال حدثنا محمد بن علي الخلال قال حدثنا عبد الله بن عمر عن عبيد الله بن عمر عن عبد الملك الأيلي. पता रोजी हो गई जब आराम में आज के तेरे रोजी है ना याची बुढ़ा शीनी दरबार का बोले बैठे ये बुढ़ा शीनी शीनी वाला क्या ना शुगर बीमारी डॉक्टर भी माता लगे जो करा बस कपार दिया में जीवन क्या बसे عن القاسم بن محمد عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. هذا حديث حسن صحيح وقد رواه يحيى بن كثير عن القاسم بن محمد وقال بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم وبه يقول مالك والشافعي يقال لا يعصي الله وليس فيه كفارة يمين إذا كان النظر في معصية. مالك والشافعي يسمى كفارة الإشتاء بدوار باب لا نظر فيما لا يملك ابن آدم. مالك نے قضاکار میں زید کڑا لا زید کڑا پلان دے اور بسے یہاں قال حدثنا احمد بن ولي قال حدثنا اسحاق بن يوسف عن شامل الدستوائي عن يحيى بن ابي كثير عن ابي قلابه عن ثابت بن الضحاك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال ليس على العبد نظر فيما لا يملك اختلاف نشتا لا يصح سيد نجوم عقد من عليه ابو داود كده اور عمران بن حسين مسلم شريف كده رضي الله تعالى عنه. هذا حديث حسن صحيح باب في كفارة النذر إذا لم يسمي. وبه قال حدثنا أحمد بن مسلمان کی نظر تو نظر کلاکار میں وشو یا علی صرف کوئی دور کو نہ جیسا شعر ہے شابہ. وبه قال حدثنا أحمد بل علماء اتفاق تجي ياخذ التنقص كجسد مراد دي او كذا بيام قال ونك كفاره اليمين دي وركي شابه. حدثنا ابو بكر بن عياش قال حدثني انا قال بعد من خلق ونظر کوئی کنا نظر کړه یا طالب عربی وی چې نظر کړه کمشان یا پښتو کې نظر استعمال کی یا لزوم صيغه استعمال یا پښتو کې منحت وتاوي یا علی لفظ یا وجب لفظ استعمال یا لازم لفظ انا مداخله کوئی تدوی میں جو صدقه او دا کوئی نظر نه دی دغه خلق خطا کی کله ما لازم جوړ جو خیرات وکړو دا خو نظر نه دی خیرات مطالعه ذکر کې د لزوم او د الزام څخه صيغه دا مو خلق ټول د خطا کی انتم خلق کوئی ما خدا نظر کړی په دازوی میں جوړ شو سفر نه راغی نو زبر صدقه کوم د خیرات کوم نو صدقه خیرات نظر نه اګه دی و چې دیک په خو دا په صدقه نه دی ویلي دا اوس نظر شو صدقه ورسره نشته او نو په کړی په تفصیل په بخاری کې شابه. قال حدثني كعب بن علقمة عن ابي الخير عن ابيان باندې لګراشا محمد مولا د مغیره بن شعبه په کنه ویلا دا ثقافي دی او حافظ ابن حجر په تهذیب کې لیکلي چې دا مجهول الحال دی. والبصيرة كعب ابن علقمة صدوق عن ابي الخير دا قدرتي مرسل ابن عبد الله يوم النبار بعد مرسل ابن عبد الله ثقة فقيه شابسي. قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كفارة النذر إذا لم يشم كفارة يمين. ودي وتحسن صحيح او غریب خودی من اموای او راوی دا محمد په متفرد دی او ضعیف دی او دی وته حسن صحیح وینه کوم چې ولي وته شابه. باب في من حلف على يمين فرع غيرها خير منها. وبه قال حدثنا يمين اطلاق القسم فيه ومقسم به فيه دلته مقسم به مراد دی شابه. قال حدثنا المعتمر بن سليمان عن يونس عن حدثنا الحسن عن عبد الرحمن حسن بصري مراد دی قال حسن بن يسار بصري يا عبد الرحمن لا تسأل الإمارة فإن من أتتك عن مسألة وكلت إليها وإن من أتتك أنا قال لك من تفسير ترتميله يبدي زمانك يا وقتي شدلائل من ترتميله يأتي كلام وإذا حلفت على يمين فرعيت الذي هو خير وتكفر عن يمينك. وفي الباب عن علي بن حاتم وأبي الدرداء وأنس وعائشة خير منها فأد الذي هو خير ولتكفر عن يمينك خير ديك مسألة بيني من دولار وانا ذلك بالباب وفي الباب عن علي بن حاتم فمسلم كده ابو الدرداء طبراني معجم كبير كده انس مسند احمد او مسند بزار كده
عائشة مستدرك حاكم كده عبد الله بن عمر سنن ابو داود كده ابو هريره مسلم شريف के ام سلمہ طبرانی معجم کبیر के और अबू मूसा बुखारी मुस्लिम के शाबा حديث عبد الرحمن بن سمرة رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح باب في الكفارة قبل الحنث وبه قال حدثنا लेकिन मां सदा से इख्तिलाफ है अय मसला सो इसहाक यो तरफ ते इमाम से बल तरफ ते अगीब दा इस्तेमाल के कफारा सही और दोनों इमाम से बल दा इस्तेमाल की कफारा बिल्कुल सही था और इख्तिलाफ पर जवाज से हट और बाद जवाज और आदम जवाज करे और लव गैर औलाद देखिए हदीस तरह भी हुज्जत नजर मुहज्जत और देखिए महकरा रिफात الذي هو خير وتكفر عن يمينك अभी जवाब कोई शी जवाब बाद منطقه او دا وی دلیل دقه شریخه تلاوت کفاره ده او رسو حینسته اغه نه جواب کوچه او د بعد منطقه نو حدیث دا زما دلیل دی ما خپل دلیل نه ګرځاو هو خود ترتیب د بار نه دی او خود منطقه جمع د بار اصل څه شی دی او ریسوي اغه وی قیاس په زکات کوي په زکات د حولان حول مخکې زیتی ورته او کفاره قبل الحل زیتی موال قیاس په زکات قیاس مع الفارق اصلا ان السبب موجود دی چې نصاب دی حولان حول شرط دی نو ترتب په سبب راغلی سبب نه لري زکات او ما ویلو درې ضرور دي تیر شي ما ویلو چې کچرته التر صاحب د نصاب یو سړی ني او د تفطر مار ناروا دی یو مسکین او دی راشه زکات ورکړه زکات دې سي دا زکات د حولان حول مخکې د چا سي شابه چې صاحب د نصاب سبب موجود دی حولان حول شرط او دلته یمین خو سبب د کفاره نه دی سبب د کفاره خو حنس دا راغلی نه دی یمین چې کوم وخت قسم خوري دې سمو چې دا په ماتو دې سمو چې دا کفاره ورکو هغه وخت په کلک نیتی چې دا بدا ځای سره خبرې نه کوو دې خدای سره خبرې نه کوو دا خدای په پلان کې نه پرېږدم د ګناه قسم یې وکړ هغه وخت په دا مطلب نه چې دا رسول الله خالص کوما او دا بدا کفاره نو یمین خدای منع دې پاره نو یمین سبب د کفاره نه دی سبب د کفاره څه دی هسته نو په سبب د شی مقدم کوم نه نشي او قیاس د زکات قیاس مقبال دی اته چې صاحب سبب د ورسته شو ترتب على السبب راغی او حولان حول شرط پروانه ده الله صل وسلم وبه قال حدثنا قتيبة عن مالك بن انس عن سهيل بن ابي صالح عن ابيه عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم قال من حلف على يمين فرأى غيرها خيرا منها فليكفر عن يمينه وليفعل لا يريد مدلل لو كتبه چې فليكفر ما دلیل شو هغه مخکنی بیا د ما دلیل شو الدور خيرا فقط الذي هو خير وتكفر ونزداد امين للذي هذا دلیل وهو ده شهاده فعل الذي لم تستطيع باسم خبر الاسلام والبشريه وفي الباب عن ام سلمة وايا طبراني معجم الكبير كرجي حديث ابي هريره رضي الله عنه حديث حسن صحيح والامر على هذا عند اكثر اهل العلم من اصحاب النبي صلى الله عليه واله وسلم غيرهم ان الكفاره قبل الحج تجزئ وقال مالك والشافعي واحمد واسحاق قال اهل العلم لا يكفر الا بعد الحج قال سفيان الثوري ان كفر بعد الحج احق الي وان كفر قبل الحج اجزاه باب في الاستثناء في اليمين وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث قال حدثني ابي محمد بن سلمة عن ايوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من حلف على يمين فقال ان شاء الله فلا حتى وحسيت بدي اجماع لا لا فمشيت خبردار نه لا تقطع نشتا وفي الباب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وفي الباب عن حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنهما حديث حسن وقد رواه عبيد الله بن عمر وغيره عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما موقوفا وهكذا روى سالم عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما موقوفا ولا نعلم احدا رفعه غير ايوب السختياني ايوب السختياني
محدث دے تو زیادت تصحیح مقبول بھی ہاں. وقال إسماعيل بن إبراهيم كان أيوب أحيانا يفعل وأحيانا لا يفعله والعمل على هذا عند أكثر أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم وغير أن الاستثناء إذا كان موصولا باليمين فلا حج عليه وعند الكل استثناء بأسير وضع إلى أجل فصل يعارض وجدنا الخير فصل كذا فصل لكن توقيت بعد يوم ولا غير فصل إن شاء الله يخرج إذا الأسواق راتوان أسواق بشرط لنا أولي بتوقع ولا غير فصل إن شاء الله وبربان اشتاء شابه ومالك الناس وعبد الله بن المبارك والشافعي وأحمد بن إسحاق وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من حلف فقال إن شاء الله لم يحنس عن هذا الحديث فقال هذا حديث خطأ أخطأ فيه عبد الرزاق يختصر من حديث معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إن سليمان بن داود عليه السلام قال لأطوفن الليلة على 70 امرأة بلکہ 99 بلکہ 100 یادنی بلی حدد کی لیل استرام دے ہم آخرت تدبیر کریں مقصد سویا ہے امام اللہ اصل کے دا اصل لسل او دا بکی حرائر دی او باقی دا 70 او دا باقی مین دی ودا فرد دو میں اس کی تدبیر کو کیا کہ جکم کی 99 یا غیصر بسکر وطاف عليهن فلم تلد إفراد منهن إلا إفراد النصف ولا فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لو قال إن شاء الله لكان كما قال هكذا روى عبد الرزاق عن معمر عن ابن طاووس عن أبيه هذا الحديث بطوله وقال 70 امرأة وخذ من هذا الحديث من غير وجه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال سليمان بن داود عليه السلام إذا 70 حرائر أو نبغيهما أو 99 ولا كم زور شابتي على مئة امرأة باب في كراهية الحلف بغير الله وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن الزهري عن سالم عن أبي رضي الله تعالى عنه سمع النبي صلى الله عليه وآله وسلم عمر رضي الله تعالى عنه وهو يقول وأبي فقال ألا إن الله ينهاكم أن تحلفوا بآبائكم فقال عمر رضي الله تعالى عنه فوالله ما حلفت به بعد ذلك ذاك من حلف بغير الله فقد أشرك اور مولانا صورت تیرے پھرے روز میں کدھر تیرے بخاری کی مدد طویل و کتابوں کے زمانے کے خلق پر قرآن باسیں دیا دے بعد میں کوئی کڑے شابہ وفي الباب عن ثابت بن الضحاك وابن عباس وابي هريرة وقتيبة وعبد الرحمن بن سمرة رضي الله تعالى عنهم شاہ ذاکرا ولا آسرا نہیں پخبل ہے مجھے زمانے پر پلا تصدی یا قوم میں تصدی ولا آسرا دبل چانام نقل کو مجھے بلان کی پلا تصدی MashaAllah somra دیکھیں دا قوات لکھیں اور صبر بلی صحابہ ہوگی آنا کے پختانوی نقل کفر کفر نباشا قبل کفر دارا میں نقل جائے جس مقصد نبا بیدام نقوما والمسیحہ وفي الباب عن ثابت بن الضحاك وابن عباس وابن هريرة وقتيبة وعبد الرحمن کہ رسول اللہ مبارک چی خوڑا لے دے او اللہ چی خوڑا لے دے دامیم دردوی یو جواب میں دا اللہ خود دے مستثنا ذکر کہ اللہ فقط تعظیم نور کے غیر اللہ لا کم کی زمون فضل کی غیر اللہ تعظیم نہ والعصر وغیرہ اور پیغمبر وافلح وابیہ یعنی رسول کی پیغمبر تک مستثنا ہے اور ہمارا یوم قول بکشتا اور دیر دا جنہ پیغمبر مستثنا نہ رہے آگے کی تقدیر ایک ورب ابیہ ایک شو خبر اور شکم دے کہ میرا غلط ہے عموماً عدد تقدیر اکباری لكن المترمذي كبير التقديس والاستعمال وفي الباب عن ثابت بن الضحاك وابن عباس وابي هريرة وقتيبة ثابت بن الضحاك وبخاري مسلم كده ابن عباس ابو داود كده ابو هريرة نسائي كده سنن النسائي قتيبة مسند احمد كده عبد الرحمن بن سمرة ترمذي كده وهذا حديث حسن صحيح قال ابو عبيد ابو عبيد قاسم بن سلام ده بخير شوی ده قاسم ابن سلام تشدید دلام سره صفت الفاظ پھر کتابوں نے لکھے
لا أفرغ عن غيره. وبه قال حدثنا هناد قال حدثنا عبد الله وبين جو أبو عبيدة देखो बत्तीसा अजुदाद दा अबू उबैद दा जुदा का से पासे दा गराइब القرآن और गराइब الحدीث के लिए किताब लिखी है जरिए वो किताब है गराइब القرآن के कुरान दा लुगात शरह किया और यो बिल किताब है गराइब الحديث हम मुतदावल बाजारों के मिलावी के हम عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أدرك عمر رضي الله تعالى عنه وفي ركب ويحلف بأبيه فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الله ينهاكم أن تحلفوا لله أو يسكت. هذا حديث حسن صحيح. باب وجهه قال حدثنا حديث فقد أشرك أن الشرك جليل المراد شرك خفيفة المراد تعذيب ولم تلفظ के तस्वीर पे तलफ़ुज़ रावस्तला गरीब पैगंबर और तदवर में ईमान से ताला का ऊपर जिक्र है काफी ठीक में ना क्या बचा قال حدثنا ابو خالد بن عبد عن سعد بن عبيدة ان ابن عمر رضي الله تعالى عنهما سمع رجلا يقول لا والكعبة فقال ابن عمر بغير الله فاني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من حلف بغير الله فقد كفر واشرك. وتفسير هذا الحديث عند بعض اهل العلم ان قوله قد كفر او اشرك على التغليظ والحجة في ذلك حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم سمع عمر رضي الله تعالى عنه يقول وابي فقال ان الله ينهاكم ان تحلفوا بآبائكم. وحديث ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال من قال في حلفه واللات والعزى فليقل لا اله الا الله. وهذا مثل ما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال الرياء في तगलीज़ जो और या शिरक नफी बवाला लकरिया तक शिरक वेले दे मां हदीस वेले इनमा अखफ मा खाफ ala ummati asyirkul asghar. قال وما الشرك الاصغر يا رسول الله؟ قال الرياء والسمعه. فاقبلوا وقد فسر بعض اهل العلم هذه الايه من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعباده ربه الا يرائي. الشرك الاصغر رياء منادشة هل تم شرك الاصغر باب في من يحلف بالمشي ولا يستطيع. وبه قال حدثنا عبد القدوس قسم پر جذبا بیت اللہ تا پیادا نمونشت نے پیادا نبلی زمالک سے اسم منشو نبی کفارشتا نبی دمشتا اور دا احمد پلیس پدر کفارہ دی یمین دا اور زمانگو دا شافی سے پلیس یو قیدہ دا ادا جکم دا سے قسم دے پر جدی طاقت نلری دا پورا کولو اور بغیر دا حج دا عمری نو کفارہ دی یمین ورکے اور کفا حج و عمرہ کی دم ورکے سمجھ ہوئی مالک سے پلیس خلا کفارت علیہ ولا دم اور دا امام احمد پلیس پہ کفارت یمین دا اور زمون اور دا شافی سے پلیس باندے کفا حج و عمرہ کی بھی بیا دم دے اور بغیر دا حج و عمرہ نبی بیا کفارت یمین دا وبه قال حدثنا عبد القدوس بن محمد بن عطار البصري قال حدثنا عمرو بن عاصم عن عمران القطان عن حميد عن انس بن حافظ ابن حجر رضي الله عنه صدوق قد يهم قال نظرت امرأة فسئل نبي الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فقال ان الله لغني عن مشيها دا چا دلیل شو د مالک سے ولی دالی پدے کے اس دکم بانے کا در ذکر نشتا دے لیکن مولانا صرف دا حدیث پدے سنت پر ابو داود کی دا سرشتوی گورا اغی کلی وَلْتُكَفِّرْ عَنْ يَمِينِهَا هذا چا دلیل شو بیا وَلْتُكَفِّرْ عَنْ يَمِينِهَا ہم بیا زمان ندے اگر احمد بن حنبل دلیل شو لیکن پر روایت پر ترمیدی کی اس دراشی حقیقی والتهد شاتن دے والتهد شاتن دے بس اور بکفارت یمین کی مخلق کرکڑا لانے کا خبر نہیں تھا اگرچہ حکرنا دے کم شے دے
وكان فكيران ولشي ووالتوب للشاعة البدل أخذ مستند دوصل بسيشا. وفي الباب عن أبي هريرة وعقبة بن عمرو وابن عباس رضي الله تعالى عنهم. أبو داود की रिवायत من نذر نذرا لا يطيقه فكفارته كفارة يمين أبو ملوك بغير تهجد عمرنا. من نذر نذرا يوصلي أو نذر كل لا يطيقه فكفارته كفارة يمين رواه أبو داود والبسيشا. وفي الباب عن أبي هريرة وعقبة أحمد كده أو عقبة ابن عامر بخاري مسلم كده أو ابن عباس بمحدث أحمد كده ابن عباس حديث أنس رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح غريب وبه قال حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا حميد بن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه قال مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بشيخ كبير يهادى بين ابنيه فقال ما بال صلى الله عليه وسلم أن يمشي قال إن الله لغني عن تعظيم هذا نفسه قال فأمره أن يركبا وبه قال فمستند أحمد كده क्या रिवायत ابن عباس ابن عباس رضي الله عنه وسلم واليوم ده زمان قولا شافعي سے مستند شابه. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن ابي عدي وحميد عن انس رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم راى رجلا فذكر نحوه هذا حديث صحيح والعمل على هذا عند بعض اهل العلم وقالوا اذا نذرت المراه ان تمشي فلتركب ولتهدي شاة بس ولتهدي شاة عمارة يودا ابو داود رواية رونا بديكي يودا مستند احمد ابن عباس رواية کرتا ذکر کا اور ترمذی کے براروان دے باب في كراهية النذور لکه سوالو کې جدا په عبادت ته مکروه هوا دا ولي وي نو عبادت دې بالکل معلوم او کراهیت په دې وجه کې الله سره جوړه جاړه کې اګه کار دې کو په عبادت کوم کړي و نه کړ نه کوما یا وشوا بل حديث تفصيلا ويلي إن النذر لا يرد من قدر الله شيئا إنما يستخرج به من البخيل. وفاء واجب له يوفوا نذورهم أو نذر مكروه عليه والبسيجة أي ما فعل فليمتبقها الناس سورة التجارة نسيب الفكاهة. قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تنظروا فإن النظر لا يغني من القدر شيئا وإنما يستخرج به وفي الله عن ابن عمر حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم كره النذر وقال بعد الكراهية في النذر بالطاعة والمعصية في النذر الرجل بالطاعة فوفى به فله فيه أجر ويكره له النذر. وعمل مكروه عليها. باب في وفاء النذر وبه قال حدثنا اسحاق بن منصور قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر عن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اني كنت نذرت ان اعتكف ليله في المسجد الحرام او په مسلم کې یومن دی شارحین تطبیق کوي چې نظر د يوم او د ليلې د دوړو کړی دی. قال اوفي بنذرك محمول وګورئ کستاسو خیالي په استحباب باندې ځکه کافر اهل صحت نظر نه دی دا صرف استحباب دی باندې خاطري اجازه. وفي الباب عن عبد الله بن عمرو بن عباس رضي الله تعالى عنهم عبد الله بن عمر دا ابو داود کې او ابن عباس ابن ماجه کې ها حديث عمر رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح وقد ذهب بعض اهل العلم الى هذا الحديث قالوا اذا اسلم الرجل عليه نذر طاعه فليؤمن
قول ولا شافعي مسلك ندخل بعد الشوافعي وقال بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إمام الثوري شافعي دول وقال آخرون من أهل العلم ليس إلا أن يوجب على نفسه واحتجوا بحديث عمر رضي الله تعالى عنه أنه نذر أن يعتكف ليلة في الجاهلية فأمره النبي صلى الله عليه وسلم بالوفاء استحباب محمول طيبا لخاتله وهو قول أحمد بن إسحاق باب كيف كان يمين النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا علي بن حجر قال وعبد الله بن جعفر عن موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله عن أبي رضي الله تعالى عنه قال كثيرا ما كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يحلف بهذه اليمين لا يقال يا رد كلام السابق قال الرازي والقسم شو صحيح باب في ثواب من أعتق رغبة ومن الله بشتات الكي عموما فيمين كم خلق بري الله دايا وتحرير الرقبتين وذكر باب آخر كلامه وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس عن ابن الهادي عن عمر بن علي بن الحسين عن سعيد بن مرجانة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ابن المنصور يزيد بن عبد الله يزيد ابن عبد الله هذا مديني ثقة يقول من أعتق رغبة مؤمنة أعتق الله منه بكل حتى يعتق فرده بفرده. وفي الباب عن عائشة وعمر بن عباس وابن عباس وواثرة بن الأسقع وأبي أمامة. عائشة سعيد بن حبان كذا، عمرو بن عباس أبو داود كذا، ابن عباس مجمع الزوائد كذا، واصلة ابن أسقع مستدرك حاكم كذا، أبو أمامة الترمذي كذا، كعب بن مرة مستدرك أحمد أبو داود كذا، عقبہ ابن عامر مستدرک حاکم کرے او دے کہ عقدہ تفصیلی خبر دے رہے شویدا کہ اعتام تجدید خبر ہی ہوگا تفصیلا میں ہوگا دوسر کو سے جا حدیث ابي هريره رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه. ابن الهاد من متفرد غريب دامانا وابن الهاد اسمه يزيد بن عبد الله بن اسامه بن الهاد وهو مدني ثقة وقد روى عنه مالك بن انس وغير واحد من اهل العلم باب في الرجل يلزم خادمه خادم الدار ومذكر مؤنث تدوارو کولش اغه څوک چې خدمت کوي نو خلافت د مذکر د صفات د مذکر د شابه وبه قال حدثنا ابو قريب قال حدثنا المحاربي عن شعبة عن حسين عن هلال بن ساق عن سهيل بن مقارن المزني قال لقد رايتنا سبع قد قال لا قادم الا واحدة فلطمها احدنا فامرنا النبي صلى الله عليه وسلم ان نطعها ولا ذلك ولا ممكن ده تعذيبا وهل تعذيبا لا تقول خبر ومخوال منادي إذا ضربتم فاجتنبوا الوجه نبي عمر مبارك وتعالى حكمكم جبسمان أزاده إذا فارج سبب مخصوص والنك نور تعذيبا ذلك وجائزة تعذيب ممنوع أو كمخوال ممنوع وفي الباب عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وهذا حديث حسن صحيح وقد روى غير واحد هذا الحديث عن حسين بن عبد الله حديث مشهور وذكر بعضهم في هذا الحديث فقال لطمها على وجهها قد لطمها على وجهها يا ذلك او لطمه يمين تجيب مقصد على وجهها باب وجهه قال حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا اسحاق بن يوسف الازرق بن هشام الدستوائي عن يحيى بن ابي كثير عن ابي سلمة عن ثابت بن الضحاك رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خزرجي ثابت انصاري خزرجي ابو يزيد كنيا من حلف بملة غير الاسلام كاذبا فهو كما قال هذا حديث حسن یو جواب میں بلم کرو عبیدہ دا سندا زمانے پر یہودیت نسبی پر عیسائیت خدا ماوی چې مطلب دا نه مطلب سره دا کار په بدل کار کوي او کافر کی هو نه اگر که سبب یو ولې کوم کې سب دې د مقصد سره یا کدا کار کې ګری د کافر په درو نه کافر کی د مقصد سره د کافر نه متمم کافر نه زمام په خبره دیوان وقد اختلف اهل العلم في هذا اذا حلف الرجل بملة سوى الاسلام قال هو يهودي او نصراني ان فعل كذا وكذا ففعل ذلك الشيء فقال بعض قد اتى عظيم ولا كفارة عليه وهو قول اهل المدينة وبه
أنس وإلى هذا القول وقال بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم عليه في ذلك الكفارة هو قول سفيان وأحمد وإسحاق قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع عن سفيان عن يحيى بن سعيد عن عبيد الله بن زحل عن أبي سعيد الخدري حافظ ابن حجر ذكر بالتصريف في الوضوء قد يخفئ شابته عن أبي سعيد الرعيني أبو سعيد الرعيني فكنا أبي سري رابي أو هذا متعلق ولا مالك الوضوء والفقيه شابته عن عبد الله بن مالك صدوق رابي عن عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن أختي نذرت أن تمشي إلى البيت حامية غير محتملة فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا يصنع لشقائه ولتحتمل وتصم 3 أيام أحمد کوئی کفارہ یقین تھا وہ اذا هغه چاله چې قادر بغیر دي ولی یا اول ته د شرط سره تعارض راځي سره کومه دونه دلیل مدته یا غیر سره تعارض راځي دا محمول کفاره چې کوم انسان بغیر بعد قادر دی او مسیح وفي الباب عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ابو داود كده وهذا حديث حسن مرفوع على بعض كثرت الطرق وتحسن وي اور ذكر عبيد الله بن زحل ضعيف راوي له والعمل على هذا عند بعض اهل العلم وقال احمد بن اسحاق وبه قال حدثنا اسحاق بن منصور قال حدثنا ابن المغيرة قال حدثنا الاوزاعي قال حدثنا الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حلف منكم فقال في حلفه واللات والعزى فليقول لا اله الا الله ومن قال تعالى قربان فليتصدق هذا حديث حسن صحيح بن مغيرة هو القول ابن حجر واسمه عبد القدوس بن الحجاج باب قضاء النذر عن الميت وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ان سعد بن عبادة رضي الله تعالى عنه استفتى رسول الله صلى الله عليه وسلم كان على امه توفيت قبل ان تقضي فقال النبي صلى الله عليه وسلم وصيت ذكر مالوي زيادة الثلث واجب دي وصيت ذكر او مالوي سونه واجب دي ثلث او وصیت نه کړي او یې مال نه نو د والدانو لپاره تبرع ده ورپسې شاه يقضي عنها هذا حديث حسن صحيح ما جاء في فضل من اعتق وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا عن ما كيف ثواب من اعتق هذا تسوي بس من اعتق بعض العلماء اذا تكرر غلطي ده كاتب سو بينا الحديث مختصر وده مفصل ده هو ده خبر انت مختصر ده مفصل ده وانت ثواب للتبالي ولا وانت يتأخر لذلك الثواب للتفضل بمعنى الفضيلة الثانية باحتوال الله بالمشاهدين والبسيشة عن حسين عن سالم بن ابي جعل عن ابي امامه وغيره من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عبد بالفسوق له اوهام عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال أيما امرأة مسلمة ويرد الضحى في آخر وقت لقى كم دور الشيء سالم بن أبي جعل للتابعين يجزي كل عضو منه عضوا منه وأيما امرئ مسلم يعاطف امرأتين مسلمتين كانتا فكاكه من النار يجزي كل عضو منهما عضوا منه وأيما امرأة مسلمة عاطفت امرأة مسلمة كانت فكاكها من النار يجزي كل عضو منها عضوا منها هذا حديث حسن صحيح قريب من هذا الوحيد دا عمران ابن عيينة بمتفرد دا سفيان ابن عيينة رول بس بكم